دې بغیري سوال کړي وي د نیکانو خلکو دعاګانې وسیله کولی شي چې کله ژوندی وي او بالکل ژوندي کسه داسې ویلی شي داسې وسیله کولی شي چې سړی چاته وایي چې ته ماله دعا وغواړه او بیا دا سړی خپله هم دعا غواړي او هغه هم ورله دعا غواړي چې یا الله دا زه تاته وسیله کوم دا د دعا زما دپاره قبوله کا. دا لک د پاره د چاندې نه علاوه بل ګوتمه استعمالول څنګه دي؟ بل ګوتمه استعمالول په کار نه دي، چاندې د استعمالول په کار دي. د اوسپنې ګوتمه هغه هم ناروا ده، حیلۃ اهل النار ورته ویلی شوی دی. چاندې چې دا استعمالول په کار دي. سینان دی، سینان نوم څه معنا ده؟ ښایسته هم ویلی کېدلی شي او دا د صحابي نوم دی. وای د واده په مسله کې به هلک جنې خپله مرضي کوي که نه، د مور و پلار رضا برکوي وي. مطلب رشته د مور و پلار په طبیعت کول پکار دي که نه د هلک جنې په طبیعت باندې. دیکھ یاد لري مسله هغه داسې ده چې هلک او جنې، هلک خو د هغه په اختیار باندې، هلک باندې مور و پلار زور نشي کولی، هلک خو خود مختار دی. اوس یو پلار هلک یو هلک له په زور باندې واده کوي او هغه وایي زه نه کوم، دا نه کیږي، هسې بې پیرې ده. هلک خو خود مختار دی دی، لیکن خبر د جینۍ ده. جینۍ په خپله خوښه نکاح کولی شي که نشي کولی؟ په دې کې ګوره دوه قسمه حدیث راغلي. یو حدیث کې داسې لا نکاح الا بولین، د ولي د اجازې نه بغیر نکاح نه کیږي، یعنی د پلار د رور وغیرہ اجازې نه بغیر نکاح نه کیږي. اول پلار دی چې پلار نه بیرون لري، بل طرف ته د پلار او ورونو ته ویلی کیږي چې البکر تستأذنو و الثیب تستأمرو. کما جنۍ چې هغه شادی شودنې، یعنی ځوانه جنۍ ده، د هغې نه به طلب د ایزن کېدلی شي، اجازت په دې غوښتلی کېدلی شي. بغیر د اجازت نه پلار هغه په نکاح نشي ورکولی چې کله بالغه وي. یو نابالغه دا بېله ده چې بالغه وي، نو بغیر د اجازې د جنۍ نه په نکاح باندې ورکول دا جایز نه دي. په دې کې حدیث ابو داود کې راغلی دی، یو جنۍ راغله نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل، یا رسول الله ویل زه د پلار په نکاح ورکړی مو دغه ځای زما خوښ نه دی ویل. نو یې فرد د نکاح نبی صلی الله علیه وسلم نکاح ولې بیرته رتلا؟ نو شاه نور شیخ کشمیری رحمه الله فرمایي، وګوره دی کې قانون دار چې کم یو کار د دو کسان بغیر نه کیږي، هلته الله د شریعت دواړو د خطاب کوي. مثلا دا سوال دی که نه سوال، نو سوال بغیر د دو کسان نه کیږي که نه؟ یو به سوال کوونکی بل چار چې سوال کېدلی شي که نه؟ هر یو ته شریعت ځاله خطاب کوي. د سائل ته وایي وای ته ورې سوال مه کوه بې ضرورته، په مخ پسې به دې غوښې نه وي. خو هلته کس ته وایي چانه چې سوال کېدل شي مالداره ته وایي خیر دی که راغې در نو ورکه، ولته وایي دقرنګې دلته هم دا نکاره دو کسانو بغیر خو نه کیږي که نه؟ نو سړي ته وایي، پلار ته وایي، ورور ته وایي چې ګورې د لور د اجازې نه بغیر نکاح باندې ور نه کیږي، ګورې دا ظلم دی. او جنۍ ته وایي چې ګورې ته هم خیال ساته، ته هم ګورې د پلار د اجازې نه بغیر نکاح نه کوې. دواړو ته اصل کې خطاب دی، د اجا د سړی د اجازې نه د پلار او د مور او دارنګې د ورونو د هغې د اجازې نه بغیر نکام نه کیږي، او د جنۍ اجازې نه بغیر نکام نه کیږي. دواړه او پیراضي کیږي. حاجی دادنې سوال مناسب دلته نه خواب احسان لمانه تپوس کوي. سوچ په خوب کې خپل ښځه مړه وي، هندي بس تعبیري خوشحاله دی ورکه دا ولې دا لري چې په خوب کې څوک مړ لیدل لري. امام ابن القیم رحمه الله اعلام المواقین کې ویلي دي، سوچ بل څوک په خوب کې مړ ویني، دا د هغه د دین په مضبوطیا باندې دلیل وي. دا کس به دین باندې مضبوطي